زه اوس دا مهال موجود یم د بوډې بازار کې چې دا تاسو کتلی شو چې احتجاجي مظاهره شروع رو دا احتجاجي مظاهره د بوډې کم توجرون دي د هغو شروع کړي رو کوم چې په ټول ملک کې د توجرونو احتجاج رهی په دغه احتجاج کې د جماعت علما اسلام سره د جماعت اسلامي هم دغو اتحاد کړی رهی سره او دغه د احتجاج ملګرتیا یې کړی رو تاسو کم د بوډې بازار د هغې دکونونه هم بند کرشی شٹر ڈاؤن اور ٹول لائے وہ اس طرح اس طرح دے بڑے بچوں کے دو احتجاجی مظاہرہ ہم شروع کری رو دے دو کو وینا چکم ٹکسنا بدو کو بندے نافذ شبری وہ اس طرح اس طرح چکم زیود بلو نارسی دے ہو خلو پٹول ملک احتجاج ہم شروع رائے دو کو اندام مطالبہ رو چکم احتجاج کم ٹکسنا لگے والا شبری جاگا دے واپس وہ غسل آئی شی نن چی دا کم احتجاج دا دا دے آل پاکستان دے انجمن تاجران اعلان سره شوی ده چې کوم شټر ډاون دی ټول بازور بند دی د بوړې بازور بند دی دا په بابت کې د پی آر چې کوم ټیکسس دي په انجمن تاجران چې څومره وړوکي توجرون دي څومره غټ توجرون دي د 5009 ساعت تر 6000 پورې دا اډوانس ټیکس پې ادا کوي وسرا چې کوم دی دغه شونې یو شای مصرا نه دی پوتې شوی نه نه سور والا پوتې دی نه چې کوم دی د کنډیرو والا ته پوتې دی نه جنرل سٹور په هر شي باندې ټیکسس دي همدغه شونې چې کوم دی وسرا په بجلی بلونو کې ټیکسس دي مهنګایي دو په هر یو شي باندې ټیکس ولګېدو د غریب طبقې چې کوم دی هغه هغه یې ختم کړو چې کوم دی هغه د کچن هغه دی نشي چلولای د څه وجې نه چې مهنګایي دو 70% چې کوم دی معاشي لحاظ را بیروزګوري شروع شولا په روزګور باندې اثر غورځېدلی 70% روزګور ته به بربود شلو 30% روزګور پاتې شوی دی دام ختمیږي که مونږ حکومت دا په دا بی آر چې دا کوم ټیکس یې لاګو کړی دی دا یې واپس ونغستو نو دا غریبه طبقه به دغو روډونو لاره وځي خودکشي به کوي خودسوزي به کوي زون به سیزي نو مونږ حکومت له هم دا خواست دی چې دا خپل بی آر چې څومره ټیکسونه دي دا دې واپس واخله کوم د آی ایم ایف په نومې چې شروع کړی دی دا ختمه کړه د عوام سره د خپل غریب عوام سره خپل مدد وکړه دغو باندې رحم وکړه مونږ په بچو رحم وکړه مونږ تاجر چې دی دا د ریڑھ هډي دی د دغه ملک د ملي اډوکه دی چې دا کمزوری وي ملک په څنګه چلیږي زه ویایم چې دا په یا ودرېږي نو دا ملک په څوک چلایي دا خو همدغه تاجر چلایي چې په دغه باندې ټیکسونه لاګو شي په دغه باندې دومره ظلمونه شروع شي نو دا به بیا څه شی کوي اخر بیا به دا خودکشي کوي دا به نشو باندې اخته کیږي دا به دهشتګردي کوي دا به هر قسم فساد کوي نو مهرباني وکړه زه د الله حکم نه د څومره چې دغه سټیټ حکمرانان دي چې څومره د دغه اسټابلیشمنت دی دا ای پی آر دی چې څومره دا مشرون دي ګل عمل چلای غولا د مونږ اجزانه پیل دی چې میرا بونی وکا خدا را د مونږ په دغه غریب قربت باندې په دغه غریب عوام باندې رحم وکا ذاکر افریدی بادت نیوز پاړه ضلع خیبر.